الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد لكتاب التوحيد ده شرح بسلسلة كي منغا ده مبارك درسونو أو أخيراني مسألة ده روانوا شيد التوحيد يو أهم باب دام ده کیو سړی دا وی چې زه مضبوط موحد جوړ شم او هغه موحد جوړ شم چې دغه په توحید کې خلل نه وي نو شیخ محمد بن عبدالوهاب رحم الله یو باب یې ښوده و دغه باب حاصل ده چې توحید دې ته م وایي چې ته به خپلې فیصلې ټولې چا ته واپس کړې د الله حکم او قانون ته به یې واپس کړې او بیا به په هغې باندې راضي کیږي او د الله قانون او فیصله به دا هر قانون او فیصلې نه غوره ګڼي او هغې ته به خپله سینه پراخه ساتي چې څه اختلافات دي او څه جنګ جګړې دي او څه مسلې دي وایي دا ټولې به د الله قانون ته واپس کړي دې ته توحید وایي تفصیل به خپل ذکر شی د هغې نه بعد بیا شیخ محمد بن عبدالوهاب رحم الله باب راوړی باب من جحد شیئا من الاسماء والصفات دا باب یې د هغه خلکو باره کې راوړی دی چ اغوی د الله د نمونه او د صفاتو نه منکر دي اوس یو سره ده وې چې دا خو کتاب التوحید دی کتاب نوم کتاب التوحید دی مسلې څه تعلق دی د عنوان سره او د توحید سره جواب ده دی ما د درسونو په اوله کې تاسو ویلو چې توحید په څو قسمه دی بدري یو به کم یو دی توحید الاسماء والصفات د الله نمونه او صفاتونه دا خو بنیادی مسله ده د توحید دا خود دریم برخه ده توحید یو توحید ربوبیت بیا توحید الوهیت نو دریم ایسه توحید الاسماء و صفات ته دا اللہ خیست نمونه و صفات شیخ رحم الله وی سوک چی دا اللہ دا نمونه و صفاتو نمون کرده دا سره بیا موحد نده او دا موحد شان نده او کدیسی تعبیر ولو کنو خبر بڑیر واضحش چې د الله په نومونو او په صفاتو باندې داسې ایمان ساتل لکه څنګه چې پکار دي دا هم د توحید یوه برخه ده او موږ دا کتاب شروع کړی دی دپاره دی چې الله زموږ نه ټیټ موحدین جوړ کړي او موږ د شرک او بدعاتو او خرافاتو نه ځان بچ کړو دې دپاره ده که نه ده نو شیخ تاته دا وایي او مؤلف رحمه الله وایي که د ځان نه ټیټ موحد جوړول غواړي نو د الله په نومونو او په صفاتو به داسې ایمان ساتي لکه څنګه چې پکار دي او د هغې نه به انکار نه کړي باب من جحد وایي چا چې انکار وکړو انکار په دوه قسمه دی د الله د نومونو او د صفاتو نه د الله د نومونو او صفاتو نه انکار په څو قسمه دی په دوه قسمه دی یو دې ته وایي انکار تکذیب یعنی چورلټ انکار کول منم نه ولیاذ بالله یسلو چې منم نه د الله نه نوم منم نه صفت منم هیڅوم نه منم د دو په کفر کې خود سره شک نشتی دویم انکار دی انکار تاویل دا انکار دی معنی تاوهل را تاوهل معنی بدلول را بدلول دا یو قسم انکار دی کله کفر ته رسي او کله نه رسي لکه اوس د الله یو صفت دی چې د الله لاس دی دوه لاسونه د الله اوس هغه مولیان کوم چې ووایي د ید معنه د قدرت د الله قدرت هغه حقیقي صفت یې بدل کړو که بدل نه کړو بدل یې کړو که نه د لاس نه یې څه جوړ کړو د لاس نه یې قدرت او طاقت جوړ کړو هغه لاس یې نفي کړو هغه صفت یې د الله نه نفي کړو کوم چې الله د ځان دپاره ثابت کړی دی دا هم یو قسم انکار دی که نه خو دا انکار کله کفر ته رسي او کله نه رسي هغه اولنی انکار چې دا خو چورلټ انکار دی اغه په کفر کې خود سره شک نشته من جحد شيئا من الاسماء اسماء جمع د اسم ده او اسم نوم ته وي او دا فائده ده ساته دي نوم ته اسم ولي وي په عربی کې وي دا غسته شوی ده د سمونه
سمو السمو السمو مطلب دي اوچته ده نو دا انسان دا چاچی دا نوم ده دي اوچت شوه ده پا دی نوم سره نو بیا خلکو پی جندله ده یعنی دی نوم سره رخکار شوه ده که دا نوم دی تلری کو بیا رخکار کی نه رخکار کی بیا و تا پینزه کسان که نه او دی پینزه وان نوم نیشتی بس انسانان نستی خکار خونه دی سپت اینه لی نو چی کرده ولی اسم بیان کو چی بای پلانه عبدالرحمن پلانه عبدالله پلانه محمد نو دا سره دی نوم دلاسه شو رخکار شو او روچت شو بازویلی چی نه دا اسم دا سیمن آغسته شوه دی از سیما او سیما پارا بای که علامت توی نخی توی نو دام سیده توانا سیده دا سنگ سیده چی دا نوم چی دی دا پا دی سری بندی و نخی خوده شوی دا نو دا دی دلاسه با دا نخطا کی گی نه نخی شوه کن تا چیزان تا پلاره که نخی کی دی پا یوشی بندی نخرا که گی دا دی دا پارا چی دا شی و دا لار زمانه خطا نش نو دقشان دا پلانه چی احمد نومی دی دا احمد پا غبندی و نخی شوه کل چیم تا دق شکل والا سره وینی نو تا تا در آید شی دا سوک دی دا احمد دی دوان خبری سیدی کوئی چی ده اوچتوالی ناغسته شوی ده او کوئی چی ده نخی ناغسته شوی ده دوان خبری پا دی که دن نپرتی دی دالله سبحانه وتعالی نمونه و صفات او پا دی تیرشیوی اب تکی ما دیو بارا که خبری کرده با کم درس کی دالله نمونه دالله خیسته نمونه ابتدائی خبری من کول با درسونه کی یو خبر پا که ده بین شوی و چی دالله نمونه و صفات بس یو سو مختصر خبری و بیا ضروری خبری پا تادی سروکو او بیا چی کم مولف رحمه اللہ کم حدیثون و آیتون روڑی اغاو بیانکو یو مسلم انگ دا بیان کرده و او اسی بیان بیانو چی دا اللہ سبحانه وتعالی نمونه دا دی سمر عدد ده دا صرف چا تا معلوم ده دا اللہ تا معلوم ده دا اللہ یو کم سل نمونه یا دول او باغیزان پا کول پا دی سر انسان جنت تجی خمانے دانے چیر اللہ یو کم سل نمونے دا اللہ دیر زیت نمونے جی او پا دی دل چاہتا معلوم اگو حدیث کی یو کم سل لگے خو پا دی ما یو دلیل بین کرو چیر اللہ یو کم سل نمونے نیلی دعا کی دی او استعثرت بیہی فی علم الغیب عندک او یا اللہ تانا پا آغا نمونو سر سوال کوما ستا آغا نمونه چه اغتا سر پا علم الغیب کی دی چه تا اینی دی خوه دی امام احمد بن حنبل رحمه الله امام طبرانی دا حدیث اوڑا پا نور کتابونو کی مشتی دینا دا واضح شو چه باز نمونه دا لاغ دی چه اغتا سر پا غیبو کی ساتلی دی او منگتا پتا نیشتی یو بلا اهم مسئله اغتا یا دا ساتی چه دا اللہ دا کم نمونه چی دی دا دا اللہ پا ذات پا نیم دلالت کی او پا معنی بانیم دلالت کی او پا دی که چی کم صفات تی منگ اغم منو او بیدی دی صفت چی کم اثری اغم منو دا طولی خبری منگ منو سنگا زبیل مثال درکم دا اللہ یو نم دے السمیع السمیع سمانه او ریدون کی خواه اولنی مسئلہ بسکو دلتا اس دا اللہ نم راگ السمیع اولنی مسئلہ منگ با پا دی مسئلہ ایمان لرو چی دا اللہ یو نم دے جغس دے السمیع دویم بیا با دویم مسئلہ دائی زمانگا دا ایمان دے چی دا نم السمیع دے نو دا پا یو صفت دلالت کی چی آغا اورید دی آغا سی دی اورید السمیع نو دن باکی صفت دا سمع پروت دے نو یوازی دا اللہ نمونہ گو دے تش نمونہ ندی نم دے نو پا نم کی دن نسی دے صفت دے لکن اللہ نم دے الرحمن کم صفت باکی پروت دے دا رحم صفت باکی پروت دے البصیر کم صفت بگی بروت لی دن کے ذات لی دل نظمون پا دی نمو ایمان دے او پا دی نم کی چی بیا کم صفت تے اگر صفتن پا غیبانیم بیا زمون گی ایمان دے اصفت او رید دی بید او ریدو اثر سدے اللہ بیاد دی مخلوق خبری او ری پا دیم زمون گی ایمان دے پا دیم زمون گی ایمان دے چی کل پا نم کی دن صفتی نو بیا با نم مسابیتے او صفت پا مسابیتے بلا هم خبر آغا دادا چی دا اللہ سبحانه وتعالی صفات نمونه دا جدا خبره صفات جدا دی دا اللہ صفات دا با دو قسمت دی دا فائده دا ساته
اولنی قسم آغا دی چاگی تا صفات ذاتی ویلے کی صفات ذاتی آغا دی چاگا امیشہ دا اللہ سر ملازم دی دا اللہ دا ذات سر ملازم دی لکا صفت دا جون اللہ امیشہ جون دے دی دیسی دکھا نا دیتا ہوئی ستا رسول تا پوسی کی چلا اللہ او صفت تے چاگا جون دے دی نو دا صفت کم صفت تے وی دا ذاتی صفت تے دا خبر دا اللہ دا ذات سر امیشہ ترلے شوی دا او دا صفت چی اللہ جون دے دے اللہ علم دے نو دا علم دا صفت دا اللہ سر امیشہ دے کنے دے امیشہ دے خباز صفات آگے دی دویم قسم آگے تو لکی گی الصفات الفعلیہ دا ذاتی دی فعلیہ فعلیہ کم دی چی دا اللہ کل ارادوشی بس کئی چی اللہ کل ارادوشی کئی لکه مثال مالو بسوك مثال لك ها نا يو ديسي صفت الله كلا ويغوالينو كي يو ديسي كار رحم خو الله سبحانه وتعالى ذاتي صفت تي اللہ سر ہمیشہ دے پہ نسبت دا دی چی کلے کئی کلے نکی باغو مشیط تراجے خودی سے بو ہوئی لکہ دا اللہ را کزید دا دنیا اسمان تا دا شپی پا آخرنی برخا کی ہمیشہ خو اللہ دنیا اسمان کی نہیں خود چی کلے او غواری نو بید دنیا اسمان تا را کش یا دا قیامت پر روز حساب کتاب لرات لا دا چی کلے اللہ او غواری نو کئی بے نو دیتا وی صفات ہے دا ذاتی فعلیہ اولنی قسم دے صفات ذاتیہ بلا اہم مسئلہ غدالہ تا اللہ سبحانہ وتعالی نمونہ صفتنا دا منگا پا حقیقی معنوس رسابتو خدا قانونیت ساتھ اللہ وی لیس کمثلہی شی دا اللہ پشان سشی نشتی وہو السمیع البصیر او اللہ وریدنکے وریدنکے دے خواہ اس قرآن کی دار آلہ بیدہ الملک دا اللہ پلاس کی بات چاہیی دا اس ید پا ربی کی ست ہوئی لاست ہوئی من بدا ایمان ساتو چل اللہ حقیقی لاست ہے زکر چل آسکو لاست ہوئی معنی نبدلو را بدلو دویم کار بدا کو مثالو نبنا بیانو دا اللہ لاست دیسی دے لکا دا ناول یادو بلا دیسی بنا کو تشبیب نورکو دا مخلوقاتو سر چل اللہ دیسی لاست ہے لکا سنگ چیزا منگ لاسو نئی نا او نبا کیفیت بیانو کیفیت بمنا بیانو گرے ہاں دیسی دے اگر دیسی دے اللہ دیسی اسمان ترا کزی گی اللہ دیسی پا عرش تا پاس ہے نا دا طولی خبری دا منگ تا پتہ نیشتی دا آگا خبری دی چا اللہ زمنگ نا پتی ساتھ دی و سمرے چرا تویلی دی آگا مر پی زمنگ ایمان دے و دیرہ تویلی دی چی زمان دا نم دے دامی صفت تے دامی نم دے دامی صفت تے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم را تویلی پس یادی سنو کی زمان پیم دقزی پوری ایمان دے چی دا اللہ نم دے او دا اللہ حقیقی صفت تے پس ایمانو سرے ثابتو کیفیتی منگتنے دے معلوم مثالو نے نبیانو تشبیح نورکو کیفیتو نے نبیانو او بلا اہم خبر پینزم معنی ولا نبدلو لکا باز داوی لکا اس قرآن و حدیث کی دا اللہ یو صفت تے چا اللہ پا غزب کی راش لکا حدیث تے اوگد حدیث قیامت پورو چی بدا تو خلق پیغمبران لزیل شفاعت تا پارا ناغو بتا سوی زمان ربنا غصہ دے پا غزب کی دے خواہ دیوالا سمع نکی دے دا کم چی دا اللہ دا صفاتو نمونکر دی دا جہمیہ معتزلہ ماتوریدیہ اشاعرہ دا طول پا دی باب کی گمراہ شیوی دی اگو سوئی وی دا دی مطلب باز خو بلکل منکر دی ولیادو باللہ کمی چی معنی بدلی را بدلی اگو سوئی وی دا اللہ دا غزب معنی دا چی اللہ ارادو کرد چی دا دن با بدل واخلی اوز دا مخی کید دی دا اللہ نکنی دی اللہ پا عربی جب کی قرآن نازل کرد صفا غزب ستاوی غزب معنی واضح دیوی نا مطلب دا چی اللہ با ارادو کی دا بدل دا غستو ولی وی زکا چی پا غزب کی خدا رازی چی وینا توپونا وی منگ وی کل غصہ کیگو وی منگ علا غصہ کیگو چی کزا منگ رگونا دی پا رگونو کی دن وینا دا او دا دی وینا پریشر چی کل زیاد چی نو منگ سشو غصہ شو
نو کله چې ته غضب او غصه د الله دپاره ثابتې نو بیا خو ته د الله دپاره رګونه ثابت کړو، په رګونو کې دې وینه ثابته کړه او د وینې دپاره دې پریشر ثابت کړو. خو موږ هم دغه وایو جواب کې چې ګوره جواب یې دا دی، موږ خو صرف دغه پورې خبره کړې وه چې د الله غضب دی صفت دی څنګه چې د هغه د شان سره ښایي، او خبره هم ختمه کړې وه. ختمه کړې وه که نه؟ خو تا په کې دا قیصې را وویستې، اخو تا الله د انسانانو په شان کول یادو بالله. او دا بعض موږ ته وایي دا مجسمه دي، وایي دوی د الله دپاره جسم ثابتوي د انسانانو په شان، موږ خو نه دي ویلي انسانانو په شان، خو د ده په ذهن کې دا راځي. الحمدلله زموږ په ذهن کې د اوسه پورې دا نه ده راغلي چې د الله به داسې صفات وي لکه څنګه چې زموږ دي یا د مخلوق دي. الحمدلله دا اوسه پورې نه راغلي، خو د دوی په ذهن کې راځي ځکه دا قیصې کوي، ذکر وایي معنی بدلی را بدلی. الله لاس دغه به د مخلوق په شان لاس، دا به غوښه یو دي که به رګونه یو دي که به هډوکي، دا خو ستا سوچ دی، زما خو دا سوچ نه دی. ښه، اوس قرآن کې دا دي او حدیث کې مځای پوځي چې الله به رحم کوي په پلاني په مسلمانانو. دا دوی څه وایي؟ وایي د رحم معنی دا ده چې الله به له ثوابونه ورکوي. نو ظالم ولې دې دا معنی بدله کړه؟ ښه، الله وخندل، حدیث کې راځي خوازیه ضحك الله، الله وخندل څنګه وخندل؟ څنګه چې دغه د شان سره خای مون خبر ختمه کړي و بده حقيقي مانو سره منو څنګه الله ته پته ده څنګه دوی سوي نه نه ضحك الله د خندا مطلب دی چې الله تی راضی شو. ځکه غیوب بکر اگیر کو دیو علم د بل سره مناظره و بده په خانو کتابونو کې را نقل شوی ده د اهل الكلام او فلسفه ولو ده اسماء و صفات نه چې منکر دي، د دوی مناظره و د یو حق پرس عالم سره. نو د ید معنی د قدرت، د ید څه معنی ده؟ قدرت څه معنی؟ خو د هغه به سید ید معنی قدرت ته ویو. وی الله چې ابلیس ته وی ای ابلیسا ولې تا سجده نه کوله هغه چاته لما خلقت بیدی چې ما په خپلو دوو لاسونو پیدا کړی؟ نو دلته به څه ترجمه کوي چې الله وایي چې ما آدم علیه السلام په خپلو دوو طاقتونو پیدا کړی یا په خپلو دوو قدرتونو مې پیدا کړی؟ بیا ګډوډ شو. او سبحان الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم په شان وضاحت د قرآن څوک کولی شي؟ نشي کولی. دا صفات په قرآن کې راغلي دي، په یو ځای کې هغه دا نه دي ویلي چې ګوره د دې حقیقي معنی نه دي مراد. په کار خدای چې به موږ ته ویلی نه صحابه کرامو ده تپوس کړی. نو الحمدلله موږ د الله نومونه او صفات منو، نه ولا معنی بدلو، نه تی معنی لري کوو، نه مثالونه بیانو، نه تشبیخ له مخلوق سره ورکو، نه کیفیتونه بیانو. په دې ورسېدی که نه؟ دا بعض مولیانو ته چې څه میلاو نه شي چې په موږ باندې رد وکړي، نو بیا په موږ باندې نومونه ږدي. نو یو نوم موږ باندې یخو دی مجسمه، وایي دوی د الله دپاره بدن ثابتې د انسانانو په شان. موږ خو څه نه دي ویلي، موږ خو هغه مره خبره کوو څومره چې الله کړې ده او پیغمبر صلی الله علیه وسلم کړې ده. خو موږ سره بیا علم نشته. الله دې په دې عقیده باندې موږ مضبوط ساتي. ښه، یو بله ډله پکې ده او د هغوی خباست تر ټولو نه زیات دي. هغو ته اهل التفویض ویل کېږي. اهل التفویض څوک دي؟ چې کله چې قرآن کې صفت راشي یا حدیث کې، وایي موږ د دې معنی سپارلې ده الله ته، الله ته پته ده. ښه، د عوام عامي سړی دوی خبره اوري وایي دا پکې ټول نه خلک دي. نه نه، دا پکې ټول نه خبیثان دي، ځکه چې دوی ځان په مجمله کې واچو. اصل کې د دوی ملګرتیا هم د هغو سره ده کوم چې منکر دي، خو په ظاهره کې ځان داسې شوک و چې بهیي نه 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 موږ نه د هغوی سره نه دوی سره ووایه، دا خو تا نوی مذهب را وویستو. او کله چې تا معنی اوس الله په قرآن کې دا وایي چې دا کشتۍ روانه ده زموږ په سترګو، کشتۍ د چا؟ د نوح علیه السلام. نو مطلب دا شو چې الله سترګې شتي. دوی څه وایي؟ ته یې تپوس کوه د دې څه ترجمه د دې سترګو څه معنی ده؟ وي الله اعلم، الله ته پته. نو بیا خو ده دا ګمان وکړو په الله باندې چې الله په قرآن کې داسې الفاظ استعمال کړي دي او پیغمبر صلی الله علیه وسلم په حدیثونو کې چې د هغې د سره څه معنی شتي. او دا کېدی شي؟ دا خو نشي کېدی. نو دا پکې ټول نه غټ خبیثان دي. بیا الله دې موږ د ټولو ګمراهونو لرې ساتي. شيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله آية رواه وقول الله تعالى وينادى الله وهم يكفرون بالرحمن أو دوي إنكار كيد الرحمن نمنا. هذا مشركان وصفته ده مكي مشركان.
او ذکر سهیل ابن عمر اغا واقعیتا استمالو منا سلح حدیبیه پا موقع باندی او پس ای بخاری که دا حدیث دی چی کلوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا سلح لیکل شو شروع کرو صحابی تا امرو کچوی لیکا نو کاتب تی دوی اکتب بسم اللہ الرحمن الرحیم ولی کسا چی شروع کم پنوم در رحمان و در رحیم سهیلوی اما الرحمن هرچی رحمان دے فواللہ ما ادری ماہی دے خمک نبی جنو ولیکن اکتب بسمک اللہم تغوری که دا غمان پیج خب بازو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دعاگانی آوری دلیوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با دعاگانو کیوی یا رحمان او ایتونی ویلو بای که رحمان را غلی نو مکی مشرکانو بای وی منگ تاوی چی دا دیرو بوتانو بندگی مکو بخپل زن لده دو معبودانو بندگی شروع کری دا دا یو نم اللہ دا و دا بل نم رحمان دا منکر شو اللہ دے دینمنا اصل کی شیخ محمد بن عبدالوحاب رحمہ اللہ دا ثابتی وی کم سڑے چے زانت مسلمان ویو دا اللہ نمون و صفات نمانی نو پا دکیم آغا مرض پروتے کم مرض سے بچا کیو چی دا مکی پا مشرکانو کیو اللہ ایتونا نازل کرو پا سورت الاسراء کی دی قولی دعو اللہ و دعو الرحمن اے پیغمبر ورتو ہے که اللہ دا اللہ پا نمرا بلی و که اللہ دا رحمان پا نمرا بلی ایما تدعو فلو الاسماء الحسن ہر نمچی را بلی او ہر نمچی وائی دا طول دا اللہ خیست نمونه دی ردیو کبا او بلی جا رحمان سبل سوخونه دی رحمان غمدقه دی وفی صحیح البخاری و بسی بخاری که دا حدیث دی قال علي بن أبي طالب رضي الله عنه علي بن أبي طالب حدث الناس بما يعرفون خلق تعاقس بينهوش أغوي ببوي أغوي عقل بكار كي أتريدون أن يكذب الله ورسوله أي تصدق والي تسوك اللات وبيغمبر تدرغ جنو خا ده بس أي بخاري كده أثرت إنسان حيران شي دلت ده دي ده أولو سمطلب دي مطلب دلت ده ده علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ وی خلکو تا آغا سب بیان کی چی دیلی خلکو ذہن ورتا رسی کہ نرسی ورتا سبال با اللہ تا در اغجنوی یا پیغمبر تا در اغجنوی نو دام خواہ دا پا دیکی اسو فائدی اولنی فائدہ وی عامی تا شیخ رحمه اللہ وی عام مسلمانانو تا کدا اللہ نمون و صفات بیانے نو پا دیسی طریقے ورتا بیان کا چی دا ذہن پی کولاو شی و رسی کتاو تو اس مجمل بیان کی اگر پیوان رسی دا خو عمی دے کنا کورتا بلار شی نور نور سوچونا بشورو کی نو دیسی نا چی بیا اللہ تاو دا اللہ پیغمبر تا در غجن و استاد آغا مجمل بیان دلاسا او استاد آغا عدم وزاحت تلاسا جتا نو کرے علماء لوی پکار دا چی بیان کئی نو خوازح بیانو کی چی عوام پی سشی عوام پی پوش رو رو تا مسئلہ بیان کی رو رو ورطا بیانک بیدتا اغا عقل وطا اغا وطا رس اوز دا قیامت بورز عجیبا احوال لی قرآن و حدیث کرا غلی باز احوال دیسی دی دا خیرت که ایک دم دیو عمی تا بیانکو او چا غب دی درسونو کی نئی ناس او اغا دا قرآن و حدیث سرادت نئی نو کی دیشی جن اغی نسو کی دا غی نئی انکارو کی کی دیشی که نیچ که دی دا سنگا خود چی کل دیتا سر با درسونو کی کینی او رو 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 عدد چی او بیو تا بیان کا و اد آخرت یو حال داده چی دیسی دیسی با کیگی لکه اوس حدیث کی درازی چی دا قیامت پا روز با اللہ دا سمانون او دا زمکی او دا غرون او دا عرص او با دی خپلو گوتو کی را تاو او دا سمانون با دی خیل اس نتاو کی او بیو بیو خوزی دا اس مضبوط ایمان غواری غواری که نغواری او تا داری که او دی سلی تا بیان که چه اغید دین نلری ده پا درسونو که نده ناس نو که دیه چستا دی خبری نسو که انکارو که نو انکاری دا دین نو که او چی دا دین نو که نسو شو کافر شو زکا گره سمر و خیر انسانو شیخ محمد عبدالوحاب رحمه الله دا پر که بی منز که راولا دی علماء تاوی وی دا اللہ دا نمونو دا صفاتو دا باب گره دیر نازوک باب ده نو دیر پا طریقه بیان کا چی سوک ستا دا مسلو دا لیسا گوره گڑ ورد نش او درشان پا دی که رد دی پا خلکو من دی چی دا اللہ دا پارا
جسم ثابتي او د الله لپاره دغه صفات دي ثابتي چې تشبیه ولا ورکی د مخلوق سره لکه اوس یو هغه مجسمه دا یو فرقه ده یو خو هغه دی چې معنی بدلی بالکل د الله د صفاتو نه منکر دي او یو هغه دی چې دیس ولا ثابتي لکه د مخلوق په شان اوس یو ملا لګیا ده والعیاذ بالله ګمراه چې هغه په مجسمو کې د الله لاس دیسې دی د الله سترګې دیسې دي د الله اورېده دیسې دي د الله راکوزېده دیسې نو کیدی شي چې په دې اورېدونکو کې ته څوک انکار وکړي راپاسې ته څه ګډوډې وې د الله نه به منکر شي والعیاذ بالله نو دیسې خبرو نه به وي ځان لرې ساتي. وروى عبد الرزاق بل حديث راوړی دی چې دا امام عبد الرزاق راوړی دی په خپل مصنف کې دا روایت راوړی دی عن معمر عن ابن طاووس عن أبيه عن ابن عباس رضي الله عنهما عبد الله بن عباس نقل لي أنه رأى رجلا انتفض لما سمع حديثا عن النبي صلى الله عليه وسلم في الصفات استنكارا لذلك. عبد الله بن عباس رضي الله عنهما يبير درسكو أو دا الله صفات بينهول أو دا الله نمونة بينهول يو كس دا سي بغوسكي دي هو خزي دولة الباسيتو ها ولي نيمان الله دا فتنه ګورې د هغه وخت نه روانه یو دا څنګه کېدی شي دا ته څه وایو. فقال نو عبدالله بن عباس وایي ما فرق هؤلاء یعنی مطلب دا دی ما فرق هؤلاء دا په دوی باندې دا زلزلې ولې راځي دوی ولې یېرېږي د الله د نومونو او د صفاتو نه په دې بدعتیانو یو قسمه زلزله راځي که لا دا سنگ و دا ولی وی دا ولی بودی من دیسی حالات رازی یا ما فرق هاولا دی خلقو دا حق و دا باطل پا منز که فرق نده کرده که دوی فرق کرده و حق و باطل پا جندله نن بدوی دا اللہ دا نمونه و دا صفاتو نمون کرنو یجیدون رقتا عند محکمه و اهلکون عند متشابهه وی کل چی دوی تا قرآن که واضح امانو والا آیتون رایشی نو بی منی بی پی ایمان راوڑی خود چی کل دیسی آیتون پا که رایشی و دیسی خبری چی پایی که پت خبری می دا غیبو می نو بی آل تا دوی تباو برباد شی ایمان پی بیان راوڑی لکه اوز گورا دا اللہ صفت خو واضح ده پا معنی پوری بس یعنی دا اللہ رضا که ده منگ تا دا خبر واضح ده چی دا اللہ رضا که ده دا پا حقیقی مانوس رشتی رضا که ده ستو یا غم واضح ده بے کیفیت سده دا پا غیبو کی ده نو کل چی دوی دا اہل بیدع دی خبر لرا ورسی ده غیبو ده لہ بس پا دیزی کی بے تباش نو ایز بس منگ پا آغا خبر ایمان ده چی واضح ده پا کمزی کی چی منگ نپوی گو بے پیز منگ ایمان ده نا کمزی کی که منگ پوہ شو که پوہ نشو خوزا منگ پیسا ده ایمان ده اللہ پا قرآن کی دا خبر کلی ده والراسخون في العلم يقولون آمنا به الله كم خلق شي علم كي باخدي كان او الله ولا مضبوط علم وركده ده دوی ده الله په هر خبر باندې ایمان ده کبي پو شوي دي او کبي ندي پو شوي او بیا دا وي وي آمنا به الله مون په ایمان راوړ دي كل من عند ربنا دا ټولی خبرې زمونږ د رب د طرف نه دي نه موږ انکار نشو کولی الله دې سي ایمانونه موږ ته نصیب کړي. اخرنی خبره په دې باب کې شیخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله وی ولما سمعت قریش رسول الله صلی الله علیه وسلم یذکر الرحمن انکروا ذلك او کله چې قریش کافرانو وورد چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم رحمان وی الله ته نو انکار تی وکړو فانزل الله فیهم وی الله دغه آیت نازل کو وهم یکفرون بالرحمن دوی منکر دي د رحمان نومنه دا مسله موږ سره مخکې تېره شو. په اخره کې مؤلف رحمه الله فيه مسائل په دې باب کې فائدې وي. اولنی فائده عدم الايمان بجحد شيء من الاسماء والصفات دا مسله واضحه شوه چې چا انکار وکړو د الله د بعض نومونو او صفاتونو دا سړی څه شو کافر شو ایمان ختم شو. سورة الرعد وهم يكفرون بالرحمن آیت تفسیر پکې وشو ترک التحديث بما لا يفهم السامع دا فائدة روتا چې اوریدونکو ته هغه خبر وکړه چې دا هغه عقل پی رسی او دیسی خبرې ورته مه کوه چې دا هغه عقل پی نه رسی. څلورمه وجه دا ده انه يفضي الى تكذيب الله ورسوله ولو لم يتعمد المنكر وجه دا ده
چې تکله دته دې سي خبري کې چې د عقل وته نرسي نو د منکر شي د الله نو د الله د پیغمبر نه یا غوي ته بدرغ جن وي پینځم واخرنی فائدہ پکې ویدار وته چې عبد الله ابن عباس رضی الله عنهما رد کو پاغه خلکو باندې کم خلک چې د الله د نمونه او د صفاتو د اوریدو په وخت کې په غوي باندې سي بيماري راشي او زلزله پی راشي او هغه نه مني او پاسې د مجلسونو نه عبد الله ابن عباس رضی الله عنهما پاغه باندې رد کو. خلاصه د دې باب دا شو چې زمونږ ایمان دې په توحید الاسماء او صفات باندې د الله د پر نمونه ثابتو د الله د پر صفات تم ثابتو کم چې الله د ځان د پر ثابت کړی دي او کم چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ثابت کړی دي او هغه صفات او نمونه د الله نه نفي کو کم چې الله د ځان نه نفي کړی دي یا پیغمبر صلی الله علیه وسلم نفي کړی دي او د الله د صفات او تشبیه د مخلوق سره نور کو نه کیفیت بیانو او نه مثالونه بیانو په دې پوه شو کنه. الله سبحانه وتعالى بدي منهج بني من دمرك بوري قائمة ودائم لري. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.